السلام علیکم ورحمت الله وبرکات. امید دی چې زموږ جمعیت علماء اسلام ټول ملګري به روغ جوړ او صحت جامع به مو په غاړه وي. الله مو ښه او تل کامیاب لره. ملګرو دا ویډیو به چې کوم دي ټول څومره جمعیت علماء اسلام کارکنان دي دا ویډیو به لازمي شیر کوو، ځکه چې تاسو دغه سیډ کې دغه تصویر کتلی شو. دا چې کوم دی یو ګراوند دی او په دې کې د زناناو یو کیل منعقد شوی و. هغه چې کوم دی بیا په سوشل میډیا باندې دا پوسټونه وچلیدل سټیپ بای سټیپ. نو دغه پوسټونه چې کوم دی د جمعیت علماء اسلام په دې باندې اکشن واغستو، او دا چې کوم دی جمعیت علماء اسلام دا راولګېدل او دا کیل او دغه چې کوم دی دوی ختم کړل. ملګرو دا خبره واورئ، لکه څرنګه تاسو ته معلومه ده چې جمعیت علماء اسلام د هغوی که په هر پلیټفارم باندې وي یا هر یو داسې کار وي، هغه چې کوم دی جمعیت علماء اسلام الحمدلله په هغې کې پیله نمبر باندې راغلی دي. اوس که موږ دا سوچ فکر وکړو چې دا موږ پسې خلک را لګېدلی دي، موږ به دا ووایو چې دا یوتیان چې کوم دي دا چې په موږ پسې را لګېدلی دي دا په دې وجه چې کله قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب دامت برکاتهم العالیه دا چې راولګېدو، نو دا د عمران خان اصل ایجنډا دا هغه وه چې دا به زه په دې سیټ باندې نه پرېږدوم. الحمدلله هغه ایجنډا پوره شوه، چونکې هغه مخکې پوره شوې وه. خو اوس چې کوم دی داسې کار یې ورسره وکړو چې هغه جیل ته لاړو، نو ډیر داسې طریقه کار دی هغه ټول یوتیانو ته هم پته ده، تاسو ته به هم پته وي، لهذا زه دا نور نه ذکر کوم. خو اصل مقصد مې دا دی چې جمعیت علماء اسلام په هر یو پلیټفارم باندې که هر قسم کار راغلی وي اسلام مخالف دغه کار، الحمدلله جمعیت علماء اسلام تر اوسه پورې په هغې کې پیله نمبر د هغوی هر یوه کارګزاري چې کوم ده په خپله باندې سوشل میډیا باندې دا چې راغستې ده په پیله نمبر باندې د دوی دا کارګزاري ده. نو دا تصویر چې کوم دی د جمعیت علماء اسلام علماء کارکنان دي دا راولګېدل، او دغه کم میدان چې لګېدو د کرکټ والا د زنانه والا چې د زنانه به دلته ګیم کوي، یو قسم ته ټورنمنټ و. نو دا پوسټونه چلیدلی وو او دا جمعیت علماء اسلام سینیر خلکو ته پته ولګېده، دا راولګېدل او دا چې کوم دی هغه څه کړل دا ختم کړو. نو مقصد مې دا و چې آیا دا په کم یو دستور کې یا په کم یو داسې قانون چې هغه یو خلک راجمع شي او په دې باندې فیصله وکړي چې دا میدان دا د جنکو میدان دی، په دې کې به جنکې چې کوم دی کرکټ کوي یا ډمتوب وښیو چې ډمتوب کوي. نو الحمدلله انشاءالله العزیز چې دا جمعیت علماء اسلام هغه د مفتي عبدالشکور صاحب خبره چې یو قائد جمعیت وي، یو کارکون وي او د برګ اجنډا وي، نو موږ نه به دا میدان څوک نشي ګټلی. نو هر جمعیت ملګري ته دا اپیل دی دغه ویډیو دومره شیر کړئ چې دغو خلکو ته پته ولګېږي. او ما ته اجازت راکړئ، د الله په امان.